ده رحمت الله نبیل سرګنداونو ته د حنيف اتمر توند خبرګون تورونی به بنسټه دروغجن او ل شرم ډکدی د انس حقانی پر سر د رحمت الله نبیل او حنيف اتمر تر من جنجال راولړ شوه د بهرنی شو او پخوانی وزیر د رحمت الله نبیل وروستي سرګنداونو ته توند خبرګون خوده ل او هاغې به بنسټه بللی هاغه په ایکسپرنسی کې لي چې د امو ټلویزیون سره په مارکه کې د ښاغلي نبیل تورونه به بنسټه دروغجن او ل شرم ډک دي نو موري دې تا کړي چې دغه سي کوم سندې په شې وداي اواز د هاغه په ذهن کې جوړ شي وي در واغ دي خنيفت مرو ویل چې سمو اطلاعات او تر خلکو لثرسه یو مهم اصل دي چې ان په سياسي سيالي او رقابتونو کې هم بي دريايت شي اگر اخباری لیکنه پوروسه برخه کلی چې ښاغله رحمت الله نبیل دغه اصل په رعایت کی خم خینه نلری او پتیر کې هم دی ته ارشو چې د حیاتی مسلو په اړه د خپلو ناسمو اطلاعاتو په اړه دراسنې للارې لخلک وبخنه وغواړي د دروږجن او اطلاعات وخپرول نه او واددا چې سیاسي لویواله چاتنور کې وي د حیات کو وسانې شرایط چې هم دستونزه په حل کې مرستنه شیکولې پر دی اوران دی خاغلی رحمت الله نبی لی وی رسنی سره د مراکی پر محل حنیف اتمر تورن کړ او وی ویل چی هغه محل چې خاغلی اتمر د ملی امنیه شورا سره لاکار سر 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 او د حامد ګلانی سره یو ځای هته کول چی ل انصح کنی سره ويني چې زور سره همغه غینوم ل هاغي وروس چې انصح کنی د باګرام زندان ته ولیک د ول شو خاغلی اتمر د زینو پښتوني کړي سره یو ځای هالت ورغه او ل انصح کنی سره بیا لیدنی کتن لرلې تر دې وډا اندی کاغلی نبیلی او رسنۍ تر د مراکی پرمحل حنیف اتمر ترن کړشي او تنجره پاکستان د استخبارات سره پټااوني ول شوی و د هغه ماحال د ملي امنیتي د شوراره سلاکار حنیف اتمر پس پرختنه ل بند کوشش شوی و خو اغلی اتمر په خپل ورګون کې دغه تورونه د رغ جن او ببن سټا او بلل